نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. صدق الله مولانا العظيم. درس شريف واحد. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا. جماعة عزت مند مشران و گران انو دا خدای پاک پا منگا دیر زیاد احسانات دی او تاسو ور تخیال کنوے و شکر ادا کنوے و قدر زرکی کنوے دا ززان تم بیم و تاسو تم اول دا احسان دی چی منگی انسانان پیدا کریو که منگ سپیوی خروی قچره وی چرگان وی گدران وی نو بیا بسو دا مو خوزان نا انسان پخبل زان نده جوڑ کرده دا خو خود انسانان پیدا کرده که خرون و خلق و بواد او خوار بیرابان دوره که سپون و پلرگو بیشدول که گدران و که بل سبالا ناول دا خود دا احسان ده چه منگه دا غزناور نیو پیدا کرده منگه انسانان پیدا کرو تاسو زرکه وی الحمدلله و دخده دا نعمت قدر که اگر منگ پخپل انسانان نیو خوده کری نو خوده خدا بلشانم کورو شکست بیوی دیم پا انسانانو که شکر دی خوده مسلمانان پیدا کرو که پا اندوانو که پیدا آئے پا یسانو که پیدا آئے پا یهودیانو که پیدا آئے که پا آتش پرست که پیدا آئے اغوا تا چه سجده که دا غوا میتیاز اسکی او سپو تا سجده که او سوک چندخانو تا خوده وی که دا بلا آئے لاشه پا دنیا که دی قومونه دی نو شکر دی چه خوده پاک دا کافر پا کور کی نیو پیدا کرده دی مونگ سر احسان کرده دی چه خدای دا مسلمان پا کور که پیدا کرو درین بید حضور پاک پا کل امت که خدای پیدا کرو سنگ زمون پیغمبر ویده او دا پیغمبران و سردار ده نو دا اغا امتم دا دا طول امتون و سردار ده خدای وی و کذالک جعلناک امتم وسطا ما تاسو بهترین امت جوڑ کرو دا سه بهترین امت چه دیرو پیغمبرانو دا عرضوگانی کردی چه کاش منگ دا حضور پاک پا امت که پیدا ہے نو خودے منگ سر احسان کرده کنو مسلمانان تیرشوی دی دا هر پیغمبر آغا سی قوم چه دا آغا پا تعلیماتو پس روانو او ردو بدلی پکی نو کرده آغا تون مسلمانان رنبی عیسایان رنبی یهودیان رنبی دا ابراهیم علیہ السلام قوم چه دا غخپلو پیغمبرانو پا وینا روانو عمل اکرده دی غطول مسلمانانو تک تا دا مسلمان نم دا پا دی امت کرا گلے او دا ابراهیم علیہ السلام دخده و سماکم المسلمین من قبلو دا مسلمان نم و دا مسلم نم دا ابراهیم علیہ السلام دخده اگر نو نمون اکثر نسبی دی یهودی نسب دی یهودا تا منصب عیسایان عیسا تا منصوب یا عیسا یو کلیو عیسایت اغیی تا منصوب
زمون مسلم مانا گردن نهاد خدای ده دا خدای و دا رسول حکم منون که دیتا مسلم وی نو خدای مون سر دا احسان کرده چی دا حضور پاک پا کل امت که پیدا کرده سلورم بیدا چی دیر خلق دا امتی که دو دعوی که دنیا کی مختلف فرقی تیری شیدی لگه لگه خویا پا عملی غلطو کی مبتلا دی یا دا عقیدو پا غلطو کی مبتلا دی مو خدای اهل سنت والجماعت پیدا کریو تاسو زلکی وی الحمدللہ سنت دا حضور پاک کل طریقی تا وی او جماعت دا غد مرگر و صحابو کرام و لار تا وی نمونگ پا اهل سنت والجماعت کیو پا کم لار چی صحابو کرام تیر شوید اولاد دا ودلی دی غده یو دار چی دل دا چی آل رسول منی حضرت علی سے منی حسن و حسین منی خو صحابا نمانی ای تسپک گوری ای تا کنزلے کئی خدای دا دغی نسات تلیو دا دی مقابل کی بلا دل دا دی مسقط و عمان کی والجزائر کی آئی تا خوارج بلا اگی صحابا منی آل رسول تسپک گوری حضرت علی سے اب تا کافر ہوئی علیہ عزب اللہ او حسنین و مبارکین و تسبق گوری منگا خدای پاغلار پیدا کرو چه طول صحابہ کرام او طول آل رسول مبارک اگا منگا سر گلو نمانو او داغی محبت با ایمان ایسا گنو حضرت ابو بکر و عمر و عثمان او حضرت علی رضی اللہ عنہ او حضرت حسن دا حضور پاک نسے او حضرت حسین او داغی اولاد دا دی طول محبت دا طول و عزت دا طول و سراخیدت دا دا اہل سنت والجماعت نخرا نو منگا شکر دے دا حضور طول مبارک خلق بلکہ دا خلوی صحابہ کرام او آل رسول خلوی شخصیتو نری آغا سیزونا چی دا حضور پاک سر تعلق و نسبت تے آغا طول و تا دا عزت پا نظر گور دا حضور پاک خار دا طول و خاریون غورگن دا حضور پاک دا وطن اونے دا طول اونو نگورگو دا حضور پاک وطن پیشوگان و زناور دا طول وطن دا پیشوگان و زناور نگورگو دا خار دا طول خاریو سردارگو دا شریعت دا کتاب دا جب دا کلام چکچا کم سیز دا حضور پاک سر نسبت تے اپا اخپلو سیزونو کی غورو بہترگو نو شکر دے خدای پاک منگا غبیت دال دی وقت که آل سنت والجماعت دا سلور وارا مذہب خلق دا دا یو دا لرا ذکر دا قومون جدائی پا عقیدو رازی پا عمل نرازی صحابو کرامو مسائلو کی اختلافو پا عقیده یو وا نو صحابو کرامو طولو تا یو دا لوای نمون دا صحابو کرامو پا دا لوانو چا بلا سنو چا طول چا نو چا طول چا آمین پا زور ویلے دے چا پا مذہ ویلے دے چا امام پسی قرط ویلے دی چاند ویلے نو دا سلور مذہبا دا دی فرعی مسائلو دا وجنا چا غی که دا ورا و دا ناورا خبر را دی وجنا مختلف تی خطول حق تی نو سلور وانا مذہبا تا اہل سنت والجماعت بگی الحمدلن دا نور فرقی دا پا عقیدو کی جدا دی پا عمل باندې سخاص که اختلاف ننازی نو زمونگ عقیده دا صحابه و دا عملم او صحابو کی پا مسائلو کی خلافو نو سلور وارا مذہبا دیتا یو دلوی اہل سنت والجماعت الحمدللہ سنت مانا دا حضور پاک طریقہ دا عمل او جماعت مانا دا حضور پاک کل دل نو من سر دا خدا احسان دے منگے غد افراد دا فریق نبچ کرو چی او طرف تا سو زیادی کی سو بل طرف تا زیادی کی نو دا من سر خدا احسان دے نو زمان دا غرضو چه اسلام مان دے خدای مون مسلمانان پیدا کرو او دا حضور پاک پا حکول امت کی پیدا کرو او پا امت اگا اکثریت پا حکول نار چه پاغی اولیاء صحاب چولہا نیکان تیر شیر پاغی خدای پاک پیدا کرو نو مون سر خدای احسان کرو آ گمراہ دلو کی نیو پیدا کرو دل تا شل ال تا پنزی شل تا دیر دا گمراہنو نا خدای بچ کرو خچ پا مسلمانان خدای پیدا کرو نو از دا اسلام و مسلمانی وی ستا دا سو نسو دا سو نا چه دا سو مثالم جوش چه بلتا دا مسلمان ہے ویو پک پڑا پی نو پی گو
کنن که یو عالم مثال وی دا پختانو پختانو خودی الحمدللہ فعام حلق وی این مثالم دا است چی پا دیوال نقشه جوڑی خلق ورطا است وی خدا است من دیوی پا دی است سکتور لکولیش نظرمونگا کاغذی نقشه دا دو دا مسلمانی ستا وی دیکی لیدرانم خطا دی حکومتم خطا او عوام سوک وی دیتا مسلمانی وی چی جبا دی پختو وی پختو پختو علیکا پختو خود اسلام نم نده پختو کی تیرا کی سکانم پختو وی سوک وی مسلمانی دیتا وی چی پاکستانی وی نم دیکتا پاکستان کی خود مسلمانان دی خود پاکستانی کی دو تا مسلمان نوی سوک داوی چی رنگی سپینی اگا مسلمان سپین را خود انگریزانم دی سوک داوی چی جامعه داسی سوک داوی چی نمی عبدالرحمن و گلبدین و محمدین و شابدین و دیرانشای بس دا مسلمانان نرو اسلام ند جبی نم دی اسلام دا نصب نم نده دا جبی نم نده دا رنگ نم نده دا حکومت نم نده دا پاٹه نم نده دا لیڈر نم نده کی دران دا دا یوسوخ کل اقیدو او دا یوسوخ کل عملو او دا یوسوخ کل اخلاق نم ده نده تجارت نم ده نده کارخانی نم ده نده کلیولیس نم ده نده غم او دا خاده نم ده دا غا پی جندل او دا زان که راوستل او دا دی دعوت کول دا غا مسلمانی ده دا دوارو جهان سرداروی الیمان بسم و سبون شبه آلاها کلمت لا اله الا الله و ادناها اماتت الازان التاریخ والحیاء و شعبت من الایمان دا دوارو جهان سرداروی دا ایمان او او یا حسی دی دا لا اله الا الله نشورو کی گی دا خیلی دا توحید او آخری عمل داری شی دا لارن دا تکلیف شی لرکی دام پا ایمان کی داخل او حیاء یولوی حسد دا ایمان دا دی او وو یو عملون نم ایمان او دا طول جمع دی پا دیدرو کی عقیده عمل او اخلاق او تعلق دا دیدرو زینو سره دی دا زر سره دا بدن سره و دا جب سره زن پویاوه زمان استاد و رحمت الله علیه آقای من که مسلمانی شتا الحمدلله خوزا من مثال دو دو ده دو دو یو او دو سری تا کسو دو وی چی رو را تو دی نا آخو جواب نشی کوله آخو دو ده یا ورطوه دا خوب حقیقت پیجنه نا آخو جواب نشی کوله اگر چی او دو ده خوب بر تحاصل لے پا خوب کی لگیارے خوب کی خوریگی خود خوب دا حقیقت نا ندے خبر نتال جواب در کوریشی دغشا مسلمانام داولی خلق پا غم مبتلا دی دوید ایمان حقیقت نا پیجنی چی مسلمانی ولی سب سو کوئی حکومت پاکستان مسلمان سو کوئی فلانکین پارٹی ٹک تا مسلمانان بھائی خود اسلام پا حقیقت پی گئے چی مسلمانی سب ہوئی کتا سو کیا آقا خبری خو مسلمانان بای که آقا خبری نین دا غی پا قدر نمگری بچیانی لکه بچی سره چه پوز پریکری یا وقت پریکری نو اسلام بای اوو یا حسی ره دیکی دیش دا عقیده سره تعلق لره او سلویخ دا بدن سره او اوو دا جب سره زکر دا ایمان تعلق دی دریو زینو سارا دی دا زر سارا دی دا قیده سارا او دا دا عمل سارا دی بدن سارا او دا دا جبی سارا دی تصدیقم باللسان و عملم بالارکان و اقرارم باللسان ایمان دا زر قیده تا وی دا بدن دا عمل صحت تا وی او دا جب اقرار تاوی نو دیر شیسی دا عقیدی دی
او سلویخ حصی دا عمل او او حصی دا جبی دی مجدین او او یا حصی جورش. خدای پاک چی دا اسلام دا مسلمان نگواره نورتوی یا ایوه الذین آمنوا قولوا فی السلم کافا. یا مسلمان داخل شپ اسلام کی پورا پورا دا سنچ لکی دیتی باری پا دیتی باری سر دیتی باری. یو سری چاہتا ہے ایمال پا دی شاد از مری نقشہ جو لکا زیزے کب میدان دا کبڑی توزم پالاوانا نوچے خلق زما پا دی شاد اپلن از مری وینی رانا بیری نو دا دش شنو داغو نہیں کیا نا دا پا مشین جو رہے خدا خو گئی مسارے نوچے آگا پہ مشین کی خو اوز مرے والا پشا جو رہی نقشا نو دستو نوچے خوک وی دے کم دے جو رہے وی دا می دا لکے نا شورو کو وی لکے دی پکی نہیں کیا نا اوز مرے بغیر لکے نہیں سی ناغستن نوچے تا کلا رخ پوزے نا شورو کو نو چی دستون خوک ویدا کم جای جوڑا ویدا خپی جوڑا نا دو خوش آوا ویر خپی پکی ما جوڑا وکا خپی دی پکی نی نا آگا مشین ناو آج دا سر نا شورو نو چی خوک شو ویدا کم جای جوڑا ویدا سر جوڑا وی سر دی پکی نی کنا نا سر ای ورطا ویدا سنگا جی بس مرے بھائی چی لکی نوی خپی نوی او سری نوی خدا سنگز مرے وے زمون مسلمانی تک شان دا دادی پکینی کنا دادی پکینی دادی پکینی. یو مثال نم در تخیر سود خدا حرام کرد او قرآن شریف کی با گناہونو کی دا یو گناہم تم را سخت ذکر نشتا چی آغیتا دا خدا و دا رسول اعلان جنگ ویلے شوید بغیر دا سود فَلَمْ يَنْتَهُوا فَازَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ وَإِنْ تُبْتُمْ فَلَكُمْ رُؤُوسُ أَمْوَالِكُمْ لَا تُظْلَمُونَ وَلَا تَظْلِمُونَ. کہ دا سود فورین من نشو نو دا خدای دا طرف ورسر اعلان جنگ دے او سود خلقم خوری حکومتم خوری حکومت دا کوشش دی چی سود پس طریقہ جائز کی. بعض خبر دا سی چاگا دا مجبوری خدا مجبوری والی زان لجوڑا ہے دا پردو حکومتون نم خرا دا رشت دے ناغی پا سود را کنے دے نوچی سود نالو سبا کو ٹکتا دام پا سود را رشت دے خوالی ما رشتا یو سڑک چلا ضروری نے دے والی جوڑا ہے چی خپلی پیسی در سر نشتا خچ آغاو لگی نو آغا پیسی سشوے نو ولی پس سود باندی پیسی اینے دمرا کار کروے چستا سمرا پا وسکی مجھو رہا ہے مجھے تو سود روا کی دا شیر روا کی پاتی سشی پا اسلام کی اغید پارا بانے جوڑون او آغا ججان لرکول چکم سود تا حرام وی او دا سود خلاف پیسل کی چی دا گوار خشی ندے اغا لرکی او اگر دو پیازی را غواری چی اگر می دن ویلی دن پا دن پاکشتا ادھا امریکی او دا جرمنی او دا لگنگ دن پاس شو دا خلق نسود روا کون دا حکومت پسد هم دا حکومت بلوی ظلمی زکر دا معاشرہ بخرابی گی بیا سود خور معاشرہ اگر میشه پا قرزون و پا حاجت کے مبتلا کی دا سود مثال دا پرسوب دے پرسوب تا خسڑی سرم وی چلاس میں او پرسی دا پرسی دل خدا گوری صحت ننی دا بای اوزل گرس کئی دا دانا دست خا سودخور سڑی انیشه سپیری انیشه بیت مینانی انیشه پیزنی بزدلی زکر دا غز سودخور چی چا پا سود پیسی ورکلی اغتا محتاج ہے نو سود مکر ہے مانے دا سی لیڈران دا پاکستان چی اگئی پا سودونو پیسی اپا قرض
او پا خرس کم خپل کمیشن ہے یو وزیر را تا معلوم دی چو سم جیل کے پروت لکنیده نه قرض باش نه سلور ارب روپی خپل کمیشن واغش علکن ظالم بچیا تخو وزیره دا قوم خادمه تخو تنخاله مردار دا رشوت و دا کمیشن دا ساله ناغ پیسی بنوره نزیاتی دی جیو وزیر پیو ٹیکا که 20 کروڑ روپی لی واغا دا قرض ٹیکا نو ملک بتبا کی گی نا آج کم ایک کپنے نور کی غیلم بندگا شان تھا گیا ورکی نو پیسے پا خرس کمیشنن پا کیوالے نو ملک پتا باش قسم دے چی دا سمر گرانی تا سوین ہے آن پا خلقو ٹک سو نزیادی گی دادا دی سودا دا دے حرام و نتیجہ را لیڈران مقدار دی وزیران آن حکومتم دا دا خلقو دے دا دیدینو نو عوام هم چی سود کئی او دا سود کاروبار کئی او سود تا جائز وئی نو دا خودی دا طرف آگی سر اعلان جنگ دے نو دی با بزدی لئی دیکھ ایمان کمزور دے او دی با امیشہ پا فقر و پا مصیبت کے مبتلئی او عوام بے دا غشان خوار دار دا سود دا نتیجا ویم دارا چه باز خلق لیدران حکومتونا ادا کوشش که چه قوم که بی حیائی خوارش ازادی شورو که خزی راو باسا نوکارو تا انجمنون تا اجلاسونو تا الکه تا مسلمان ای کنی مسلمان دسی شنون ده دیوسو عملون آقا عمل داره دا مسلمان خدخ محفوظ ای ولی زینا تا راو باسا خزا و سڑی چی او دیکی متقاضا بے نکوڑتا کی او دا خز بے خوازا دے خز یا دول سرنا زیادتور یا پحاشی او دمتوب زیادتور دا خطاس مسلمانی نکلی جان یا خود دووئے چی من مسلمانان نیو نو بل دیر خدا مردار یا او یا کزان تا مسلمانی وائے نو مسلمانی خود نم ننرے آنا دا پاتھے نم دے دا خدا قیدو دا عمل نم دے چا عملون در کنینو دا مسلمان ایخو نم مالے دا سیزو نخا دا عوام تم بے مزان تم بے محکومت تم بے سود بند بے حیائی و دمتوب بند کنی مسلمانی بم دا سی لکا دا بوچی و دا بے مگا و دا بے پوزی سڑی خدا باغا منی یا بین منی دیر خلق مانا اس میں یو خدا اس آرانا بودھے خد پختنوں کے دارے واس او دو دینیز دیا لاخو دا چینی دا تاکا دا غرونم نا خز خرسی کی پا پنجابیان بے مولا رست تپوس دادی چیانا شیعو دمی آشتے پسی لوریانی تراؤ تختی یو مولا شانتی را لرا گیا بلا رست آس یو خز را را ناغر آتا وی خزم خرسک نکاش شیعو دمی آشتے پس تراؤ تختی دی پتاو لگی چی دا شیع گام نو چی دا شیعو دا نکا کی گی دا مسلمان ہو کن ما او زناور مولا تپوس کرد غیب عدالت کے رپورٹ کئے چی خود ایران تختی دلی دی بے بزمون فتوہ پا عدالت کے پیش کئے چی نکازی حکومت سنیو شیئے سکے تاس مرداؤ دا مور پلانے دا والو لائق دی چی خپل لورا خور ورکے یو سڑی لا آپ ایسے پیالے دا تفوس نکے چی دا مسلمان نکسدے دا چھوڑی دی رون دی گھڑ دی شل لے آو غمولا تم پکار ما ایخا خزی بوت لیا دو میاشتی ور سر تبلیغ پر اسطلاح کی تبلیغیان دیتا تطبیق ہوئی چی واتی کئی دو میاشتی ور سر ایخی استعمال کری او اس تا پروس من نکا یا مردارو پا دی پختانو قوم مانے سب بلا شوئے دی پیسو دمر لیو نکڑی
چخپل د پیدا شوی لور او پیدا شوی خور تاسو په حرام او په پنجاب خرڅه دلته خاوندان نشته او پنجابیانو کې هلته ښځې لګي دي چې دلته راځي دا بوزي یو سړی په یو خرڅه کې بلې په بل خرڅه کې آخر کې د سند خلک والي در آباد په بازار کې کینږ د استعمال لپاره نو د دې لور او خور په حق کې اول ظالم دا مور پلار نه دی هغې جنکو ته څه پته لګي مثلا هغې نه خپل اختیار استعمالولی شي دا ولې کوې نو یو ښځه رانه ما ورته ای ځه اوس موږ نه تپوس مه کوه لور خور ورکوې او تپوس نه کوې او د پنجاب نه سړي راځي په پیسو خرڅوې اوس پسلو له تپوس له راځی چې ښې شرطي کي او بویزي او دوه میاشتې ورسره تېره کړې اوس پسلو تپوس کوه دا کار مه کوه په لور خور پیسې مه ګټې د پیسو دپاره خدای ګوګړي خرڅول پیدا کړي دي وږې خرڅول یې پیدا کړي دي دکان او اټه پیدا کړي ده دا کار مه کوه رشوت دومره عام شوی بعضې خلک بیا د غیرت په نوم نن په اخبار کې ډډیرو کې یو سړی او یوه ښځه او دوه هلکان چې وویشت هلکه دا ولې وایي دا ښځه دا انګونه دا تورې وړی نه را دې سړي سره راغلی وه نو اول خو ټیک ټکار یې غلط کړی دی خو عاقله بالغه ښځه هغې له خدای اختیار هم ورکړی دی کار یې غلط کړی دی خو هغه خو د وجلو لایق نه ده او بیا بېګناه ماشومان زمونږ د دین دا مسله ده چې یو اصیله ښځه یې عاقله بالغه د ملا لور د ملا سره لاړه او باقاعدې نیکه وتړله اوس کاڼې پرې کېږده زیات شرم مره اوچته وه ځان ته خو یو خاوند بهیې کو نو ولي ته بیا د مرګ اجازت نشته بل ولي خو دې مدعي دی نو مدعي هم دی او بیا فیصله په خپله کوې دا د دنیا عدالت شته چې زه دعوام کوم دا خو که چا ته د قتل اختیار ورکړې نو که د سړي لور چېرته یو سړي سره وخاندل بنجاري سره یا ټانګي والا سره نو ده کې خو جذبات یې ګړس نسبتې وباسې دا خلک اسلام بدناموي یا چې دا څوک خودکشی کوي په مسلخانه ورشي او بند په اخلاص کوي ټیک دا انګریز دی کافر دی خو دا اجازت خو په اسلام کې نشته دا خو زناوره اسلام بدنام کړه او مسلمان دی بدنام کړه او یو بېګناه سړی وژنې او چې کوم ستا په ملک اوسېږي هغه سفیر دی مثلا یا کونسلر دی هغه ته خو شریعت هم حفاظت ورکړی دی او قانون هم هغه ولې وژنې بل د دعوت او تبلیغ لاره دې خرابه کړه ځکه سال له مسلمانان ځي هغې ته هغې د اسلام او د مسلمان نوم ته په نفرت ګوري کنه اسلام یو فطري دین دی هغې کې کافران په خپله اوس الحمدلله داخلي دي نو داسې کارونه مه کوئ مه رشوت الی چې بچو له حرام پیدا کړي حرام و حلال تمیز کوئ الی به مسلمانان یې په عبدالرحمن او په عبدالمنان نه خلاصېږي یو بچي له حرام راوړه قسم دی د هغه به اخلاق خرابېږي د هغه به کردار خرابېږي دا سپیان تاڼېداران دوی بچو له دغه راوړي نو اول جرایم د دوی بچي شروع کړي چې چېرته مجرم وینې په اخبار کې راشي د لوی افسر زوی ده او د لوی فوجي جرنۍ لور ده دلته بله په غلا کې ونیولی شوې دوی خودي په ځان نه اوست ځکه پلار یې جرنۍ وایي د تیزونو لورو دغه قوم به یې په جرایمو کې مبتلا وي ځکه پلار ونه دغه حرام پیدا کوي نو د حرامو نه حرام پیدا کوي یو مې کتاب کتلی یو نیک سړی دی د ښځې امید شو ته پام کوه ګورې په خوراسکا کې احتیاط کوه هغې چېرته د پردي کور ډېره خوړلې ده د امید په وخت نو خدای بعضې څیزونه سړي ته ښایي زمونږ جامه ټوله ګنده شوې ده نو داغ پرې نه ښکاري او چې د چا جامه ښکلي نو هغې ته داغ ښکاري نو د هغې جامه ښکلې وه نو داغ به یې د لرې نه لیده نو دا هلک بیا شوی دی زوی یې شوی دی نو یوه ورځ پلار سره روان دی په لاره ډېره دانه ورته را اوچته کړه وې خوړله دې ورته وایي بچي ته پوستې ونه کړه کنې دې کې شران اجازت هم
خودی پیشو چه دکی داده حرام خوره بغیر تپوس و بغیر تحقیق دا خوری دا خوز چله. ما ویلی چه حرام با نخوری زخو نخورم نو دا اول استا بچی حرام اکڑا اللہ توایا سبی خوری لید اگه ورطوی اوزل می دا پردی کور بیر بیتا پوسا خوری لید وی خزک استا دیزی بیر را واغشتی. دا یاد داره چه کم تانداران کم پولیس والا کم ججان کم وزیران حرام خوری دا اگه زامن با حرام خوری اگه با پودریانی اگه با داکی گئی ابا دا معاشره دا پارا ناسور وی اوزل بے همیشه حریص وی. زمان دا ملک گورنر زوی پا پودرو کیونی ولی شو پینزل لسکال خیر انکر زالم بچو طول پختم خواب من بننام گا ستاسو خودم را جیر بزمکی دی ادم را کارخانیم دی دا سم پودر خرسا وی دا مردار قام دا بیٹو لمعاشر خراب وی. او خیال که پا لگو کی قسم دی قناعت دی و خوشحالی دا او پا دیرو کی جی سڑی دا آرمی دا دیر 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 دا اوتونو چی آوازو نکو انتخاب و جمهوریت اوتونو جمهوریت اوتونو دا خلق تی پوری دا تزاقی خط لیم چی دی بید اگه مارو دارو پا زمن نوی دا نوی چی زمون حال دی خشی من دا خود دین وارو زمون دا قانون نی سود لرکه زمون دا مطنع بی حیائی لرکه دا قوانو مجرمانو لسزا ورکه نا دا نم نالی اوتونو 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 جمهوریت جمهوریت داغ خلق تی دا گن کبان علیک جمهوریت تاسو چاہا نظام داغوی غل داغ شان خوشی گرزی او تاسو ممبران داغ داکوانو سر پرستی کرے زکر هر بدماش دیو ممبر سر تعلق ہوئی معاشره بم پسشی خوشی دا معاشره دا اصلاح دا قانون دا اصلاح دا خدای دا دین دا وستو یو مقاق نکے کچھ ذکر سے تورس دو جی حرام نا معاشره بچیوی نی دا سود دا بچیوی نی دی با دا خشان پا کم مبتلائی او دی بانی با گرانی راسی خدای دن دا دی خراب نظام نا او دا دی حرام خوره نا خلاص کی وری خدی مخلص ہوئے حرام و نپاوج زان بچ ساده کنی معاشره بم خرابه قسم دی یو انسانم پا کور که محفوظ نده هر سری سر دایر هر چیز ویره لسو کنه تخته غلو داکوان دا بانده رانش داواله دا دا دقی بد عملو نتیجه دا دا عذاب سو سو خسمو نی دا دا خود عذاب دی دا خود حضور مبارک دعاگانی دی چی آغاوی زمان امت پا یکدم نتبا کی دی خودی بانده با مختلف عذابون ده ده جرائم و دواج نرازی نا دا انتشار دا داکی دا جرائم دا دا عذاب شکلون ده فردین نم خوص غلط ده فردین نم سی نه نه چاوی ما دلو نم حرائی خیده لیرا خدا خلیده بختور که حرا دا غار حرا نم ده چکم که حضور پاک بانه اول وحی شورو شو من مختصر با که امام دا حکم ده حضور پاک امامانو تاوی چه تاسو من پس تاسو پس با مریض ولاری تاسو پسی با کمزور ولاری تاسو پسی با دا حاجت خاون ولاری نموز کی تخفیف کرے اور اما وی دا تخفیف دا اندازہ دا چی حضور کرے دے ذکر دا آغا نزیعت مہربان پا امت اور دا آغا نزیعت عالم اور دا آغا نزیعت پوی دا خدای پا نزدیکت خسوک نشتا نو دا آغا طریقہ دا آغا دا تخفیف دا اور دا تخفیف آسانی دا پا والا رکی دے حب قیرت کے رکو سجدہ خود مخن مختصر دی رکو کی امام دے کم از کم پنزہ کرتا سبحان ربی العلا وی چی قوم ورپس دری کرتا ہوئی اور سجدہ کی با امام کم از کم پنزہ کرتا سبحان ربی العلا عظیم و سبحان ربی العلا وی چی قوم ورپس دری زلا وی اور ربنا لکا الحمد بم وی قا
سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد ديك التدفئ قدوال نازي كوار سرداني ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ملء السماء وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعده نلاحظ نور على نور إمام ماني لوية زي مواردة كي إمام من سيون دا قوم من زم سيده أو كده إمام من خطو نو دا قوم من خده سي سابي و طول على بلا برگردن مولار دا طول منزون زي مواردة دا پسار دا نو مولا سره خدير زي مواردة نو دا قوم دا وجه نبا رکو سجد غلطة نکوه رکو نبا پس نی قدره گه او دا سجدو منز که با برابر کینه دا دوار جهان دا سردار منز چی ذکر ده دقا شان ذکر ده چی رکو که بیس امرا سات تیر کنو پا والارا بیغ امرا سات تیر رو او چی سجده که بی تیر کنو دا دوار سجدو منز که بی آغ امرا سات تیر رو دا دوار سردار جهان سردار پا دا دوار سجدو پا منز که بی رب دیختر لی ورحمنی وجبرنی ورفانی وحدنی ورزق پا منزه که شپک زی دوارا و خلقو تا نی مالو کنی بیدا جواد و آگان بیار ضروری نده کدو نکن نو منز دا سکاوه چه دا رکو نا پس والا را دا رکو مرا برابر او دا سجدو میانس که ناس دا سجدی مرا برابر تقریبا دا دا حضور پاک کلی منز دی چه نقل لی پا کتابونو دا حادثو رکو که با دوم رو گدواله نکه نه کم از کم پینزه کاره تا خوباوه او دا تفیل و تخفیف دا عام پا قیام که ده پا والا رکی پا قرآن که دا چاوه چه خز مخ پتی پا اسلام کی نشتا دا زناور ده دو قسم پرده ده ها یو دا منز دا پاره ده یو دا خلقو نده او عورت نو دا منز پرده دا چه عورت پا ده طول پتی عورت دا خز دا مخ نعلاوه دا لاسون نعلاوه دا طول بدن عورت ده نو که منزه که کوتا کی ولاری ام به سر پتی بدن به پتی مخ به سرگند نو دا مخ سرگند دول دا منزه دا پاره نشتا ری نشتا منز بسرگند پا مخ کن زکه دا خده نبا دا عورت ایسا پتی او دا خلقو نبا مخ پتی دیتا دا پرده وی حجاب الوجوه نو یو دا عوام دا پاری مخ پا خز سرگنده نا مخ خود حسن و جمال زیده او فتنه خود مخ نجوده نو چه دا لوسی بازاره خزی مرداره پا بازارونو که گرزی دا خود فتنه او طول مجرمانی دی نو مخ چه سرگندی پا منزه که بسرگندی او منز خود خز زان لکه او چه مخ پتی نو چه بازار ترازی چرتکو بلکه رزی نو بیده مخ پتی وليدرمنا على جيوبهن بخمرهن على جيوبهن خدای وی سادرون دی راز وڑن کی پا مخنو او پا گریوان گریوان سینی تا وی نمخ پا دی پیٹی ندا چه خزی لولنگری گرزی داد انگریزان و تعلیم دی او زمان پلیدران پی خوشحال دی حکومت قسم دی که عالمان دانوی او دو دین مدرسه نوی دی لیدران بدر نیندوان جوڑ کرد یا بیدن نانگریزان جوڑ کرد یا با حکومت حکومتم دا خلق علاکه زرگر گردر چه خود بینا مخ کی خان خود بی وقتی بی مگرد یا لتا بل مرگر گرد ها خود بی وقتی گردر بل مرگر زر خلاص نو مخ پتول دا سرونه دی پردو سرونه خپل زوینا خپل خاون نا خپل پلار نا خپل نکنا دین نیشت یا دا سخرم چه چا سر نکاح نکی گی اغینا با دی مخ نپتی خیر خو چه چا سر نکاح کی گی اغینا با مخ پتی بی بیانه وی چی منگ با حج للارو نو حج که دا خز احرام پا مخ که دی مخ پا نپتی خو کسری باو نو مخ پا دی من پردار از بران نکر چاویه او سڑی تپوسو کچی لاسونو نپس ولی پا مخراک آگا داد خدای اگا برکات نازل شی پا لاسونو کی نو تی پا مخراک آگا دا خدای برکات با دستا پا مخراش او دا صحابو عمل لی
رسول الله مبارک ته حضور او حضرت ویل دا خل اردو استلاد عجمی عربی کې دا نه استعمالیږي ها نو حضور پاک معنا جناب لکه پختو خالصه کې شاغله نو دا حضور او دا معنا نه ده چې حاضر ناظر نه دا معنا غلطه ده نه حضور معنا جناب نو دا د عزت لفظ دی زمونږ په اصطلاح کې عربی کې دا نه وایي د نبی کریم نوم سره چې هغوی سورت ملک په قبر سره خامخا لازمي وی دا چا ویلي دي دروغ دی نه سورت ملک دا ثوابونو کې دا ذکر دی چې دا د دې وینا خدای پاک د دې په برکت دا مسلمان چې مړ شي د عذاب قبر نه یې بچ کړي او نور په قبر ورتلل او دا پرې لازم کړ دا نشته دا چا جاهلانو پیرانو به ویلي قمقلو چاهې زما خپه د خدای دی خپه که یو آیات سړي د سجدې په خپله ویلي او یو ځلیې د بل نه اورېدلي نو دوه سجدې به کړي ځکه سببونه یې مختلف دي او که سړی یو آیات د سجدې بار بار وایي لکه یو حافظ دی چې یادی یې خو چې یو مجلس کې ناست دي نو که شل کرتې وي که سل کرتې وي یو سجده پرې راځي او که مجلس یې بدل کړه سې دلته ویلې او سې بل ځای نه بیا به دوه سجدې کړي د مجلس مطابق جماعت کې پیاز خوراک څنګه دي پیاز خوراک بند دی جماعت ته بدبوی اسیز راوړل بند دی د دواړو جهانو سردار وایي که چا پیاز اوږه خوړلي نو جماعت ته دې نه راځي خوله به خپاکه کړي مسواک به ووایي چې بوی ترې لاړ شي هلی به مانځله دا چې څوک سګریټ څکي د دې خولې نه داسې مردار بونځي لکه د ښځو د متیازو ځای ټټی او ما خو دومره بد لګي هغه چې څوک په دې غم مبتلي هغه پرې نه پوهېږي څښا بوی کوي نو نسوار سګریټ دا څلېرش بیماری پیدا کړي او د مصر جامع اصحر علما او د سعودي عرب ورته حرامې قطي وایي نو پیاز په جومات کې بند زمونږ بزرگان وایي خاورو تیل به هم جومات ته نه راوړئ اوس که لاټین ضرورت شي نو وایي شیشه په معراب کې ولګوه او د بار نه لاټین نه وړه غوی کې کېږده نو صرف رڼا به راځي او بوی او لوګې به بار ته ځي وخت په جومات کې پخول پیاز خوراک مولی خوراک دا بند دی جماعت خدای عزت لے دے او شریعت دا حکم کئی چی تب احساب سترہ ساتے دا بدبوئیں سیز با جماعت تا نہ راوڑے دا خونان مردار اکثر پا جماعتونو کی بجائے لانے نو غلطا کٹوے زان سریخی نو نسوار کئی واغی کی توکی حالکہ دا گردہ کاروالے یا بعض قبائلو کی چی دا اور بلائی نو جماعت کی اور بلائی او دا یاران ور تناس لی او نسوار چی عمل تلاری توکی نو دا گندہ عمل لے نہ جماعت اور بلولو دا پارا جدا کوٹا گئے مخارک لے دیکھا نسوار ورطا چلے کسا بالا کا پیاز ورسا رف رہے جماعت کے بعد آنے کا یا سامان چی سڑی سر پلاس کی نی اگر بنا خرسے پا خریدار چی خریدار نے لی دلی نی اگشت آئے ددوارو جہانو سردار ہوئی اگر شی بنا خرسے چی ستا پا قبضہ کی نی قبضے کا سڑی تے اوخایا نو بے خرس کے بعض تاجران پا ٹیلی فون بے شرا کئی لاؤڑ نا تپوسو کی چی چے پسو دا پیٹے پا دمرا دا ٹھیک دا دانوی چی ماں واقش دے آوان منگو رے چر خبرو کی چی پیٹے چے پا پسو والے نو چی پیگی چی گھٹا دا کنا نو آگا دا لاؤڑ والا تبوی زمان پا نم دمرا بلٹی چے منگو رے فلان کی دکان دو لے گا نو دا ناروا کار دے ځکه تا خو لا چی وصول کړی نه ده چې چی وصول کړي ستا نماینده وصول کړي نو به یې خرڅی وه او که نه تا پخپله وصول کړي نه ستا نماینده نو دا قبل القبض خرڅول د شي بند دي دا خو تا پیسې په پیسو بدلې کړه چې کوم اخبار کې تصویرونه یې جومات ته راوړل بند دي او خصوصا د نن زمانې بربند تصویرونه د ښځو ګنده دا بې حیایي خوراک زمان جماعت دا گس طرف تا دا به جماعت پا حکم که نده دیکی با جدا سڑی نو دری کی چی جمع سرانیتو تاری
البته که صفونه ورته رسیدلی به خیر هغې ته جنوب سړی راتلی شي، حیضه ښځه راتلی شي، او جومات ته خو راتل بند دي د جنوب سړیو د حیضه. وایي د اختر په شپه بعضې خلک نوجوانان په حجرو کې راغونډ شي او ګانې بجانې او په دې باندې وخت تېروي، نو دا ګناه کوي. یا دا بعضې خلک د جنورۍ په اوله شپه یا دسمبر اخیر شپه دا د انګریزانو نقل کوي، نو دا مه کوئ. چې ځان ته مسلمان وایې نو د انګریز د نقل نه ځان بچ کوی، د هندو د نقل نه ځان بچ کوی. دا ولې مونږ سپیری یو؟ ځکه مونږ نقلیان شي یو، نو د نقلي سړي نه څوک نه یېرېږي، د بیز نه څوک یېرېږي. بیز هم د انسان نقل کوي، نو بیز نه څوک نه یېرېږي. دا نو چا دروغ ویلي دی که چا امام ولاړ پسې په ناسته مونځ وکړو دوباره به مونځ کوي نه شي. دې په ناسته خو د عذر د وجې نه ناست دي، لکه فرض مونځ کوي نو مونځ یې کېږي، او بغیر عذر فرض په ناسته نه کېږي، او نفل خو بغیر عذر هم کېږي. دا خو ما ته په هغه دروغ ښکاري. وایي زمونږ خو د ایمان دی چې د قرآن شریف حفاظت خدای وعده اخیستې ده، نو چې سورت فاتحه ووایو نو امین ورپسې ولې وایو؟ نو امین خو د فاتحې حصه نه ده، دا خو فاتحه دعا ده. خدای مونږ سره دا احسان کړی دی چې د خدای د دربار مناسب سوال یې راته ښودلی دی، ځکه د خدای ذات خو ډېر ناشنا دی، نه مونږ لیدلی دی نه زمونږ په تصور کې راتلی شي. نو خدای پاک نه به څنګه سوال کوې؟ نو خدای مونږ سره دا احسان وکړو چې د سوال طریقه راته د الحمد په طریقه وښودله، د الحمد مونږ ته خدای ښودلې ده. نو د دواړو جهانو سردار وایي چې دعا دې وکړه، نو آخر کې به آمین وایې. آمین مانه خدای دا دعا زمو قبوله کړي. آمین د سورت فاتحې حصه نه ده، د دې وجې نه قرآن شریف کې نه لیکلي کېږي. قرآن شریف کې به هغه لیکي چې د قرآن شریف حصه ده. نو که قرآن شریف کې وکتل نو ولدوالین پسې آمین نشته. دا خو مونږ مانځه کې وایو، او قرآن شریف کې خو زیاتې کمې نه راځي، دا خو زیاتې ذکر دی. بعد هغې نه تپوس وکړئ چې چا مجلسې عملونه جوړ کړي دي، چې فلانکی ولې ډله ولې داخله ده او فلانکی ولې، کېدای شي چې په شریکو خبرو اجتماع راغلي. دا د هغې نه تپوس وکړئ، زه خو پکې نه یم. نو چې چا کړي هغې نه تپوس وکړئ. سجده قنوت، دعای قنوت که چا نه پاتې شو پویترو کې، نو دی به سجده سهوه کوي. او که سجده صحوه هم سړي نه هېره شوه نو خبره خلاص، د سجده صحوې لپاره به سهوه نه. که څوک جنابت کړي او په زړه کې قرآن شریف وایي، نو که زړه مطلب یې دی چې په پټه په خولې وایي نه خو بند دی، او که زړه مطلب دی چې تصور کوي نو خیر دی، تصور بند نه دی. یو عیسائی که جماعت کې کار کوي او وینځي خیر دی، بدن د کافر چې بظاهره پلیت نه نو پاک دی، ډوډۍ ورسره خوړی شي، جوټې اسکلی شي. زمونږ مسلک دا دی چې جومات ته مراتی شي او جومات کار هم کولی شي. پلیتي د هغه د عقیدې ده. سید الکائنات د چا په مذهب نو د پیغمبرۍ نه مخکې، نه د پیغمبرۍ سه تعلیمات و هغه وخت کې، خو خدای پاک د شرک نه بچ کړی دی. چرته بت ته سجده نه ده کړی، نه د بت نه سوال کړی دی، نه د کافرانو په غلطو رسمونو کې شریک شوی دی. خدای د هغه حفاظت کړی. چا وایي زه د بدنظرۍ نه چې څومره ځان بچ کوم، وسوسې راته ډېرې زړه کې راځي. نه بدنظرۍ نه خو به ځان بچ کوې،
بل نظرین زیاد دا قمقل و گناه نشتا دا کتابونو کی وی دا قمقل و گناه پا دیده چی او خز تاو گواره تا تا سم ملاوی گی خز خوب بی خوب تقاضا دی چی ورسر سم لی ناغ تا تا ملاوی گی اخوب دا چا خز نزن آورا آغا سیز خواهش وانی لره چی طول مرزان پا غمختا که نپرده خز تا تا ملاوی بیا دا تا سورو که چه دا خز خوب ظاهری روغن موغنی لگولی بی دا که بیمار شرنگ بی تک زیری که سلوی اختی پیرال بچی و شنو سلوی خورزی ور تسوک نزدیکی دینشی گنده بوی دیزی خز دن نر دیر گنده دا ظاهری لباس ما نو تو پا دی ظاهری لباس ما دوگا که او چه مرشی نو قبر که بی چینجی خوری خیط نبی اسخا بوی زی دا منی نگنده بوی دا اشی نشتا قسم بی کسپی مردار چی دمرا سخت بد بوی نکی لکه انسان چی مری نو چی یو سیز عاقبت دای چی رنگ خرابی گی شکل قبیح کی گی دی وقتیم پا گندگی مبتلا را آوزنو ولی وقت پسی زان وجنه نو دا دا قمقلو گناه را دا بی اقلو خپل خز دی شریعت که داوی چی دا خپل خز سر محبت بیر کوا لکه تا تناس را دا تا لحلال را کم سره چی دا خپل خز سر محبت نکی یا پا دیقم مبتلای نو دو گناهو نکی یو خود خپل خز حقیم ختم خزی خطول یو شانتی دی ولی زان وجنه او سمر سپخ کاری انسان دا بل نظرین زیاد دا قمقل و گناه نشت شراب کو سڑیوس کی زا سنیمان لار زا خدا خود تون مر با وسوسی سنیمان لار شا خزا بدلی دلی چیو دکی گی آقا خزا بدلی تصور کی رازی ولی زان پا قمقتا کی یو نیک سڑیو یو زلی یو خز اولی دل داغی پنده سرگنده و سپینا بی مافی قصد دا خدا و آقا دا پنده تصور دم رزد که راغلو چه تر مرگ پوری اقا پنده یا نو دا خدا دا دی گناه سزا ورم یو سره دی داسی یو زی که ناست داسی یو زوان خز رانا دا توی رو را دا منجاب حمام لار کم یو دا نو دو ور تا دخپل آغا دا کور داسی دا غو خود دا دروازه غطا چه دا لار دا مخی حمام دا نو چه خزا دن نشو دی ور پسی ور اغی ور ای بند خزا پیشو چه دی سری خو ما سر دون کو کن که نست دا خزا ور توی خزا و خیارا و وی دا خود داسی سا خبره نوا دی دا پار دروازه سر بندولا ما تا با دی ویلو زتیاره خو سره چه دا کار که اینو مخی خسو خوری کن نو سلاسه بادار نسا امرو را علی چه رو را چه او خورو چه اسکو بی بچه سوی اقا باو کن دی سری دم را خو بی اقلاو دم را یک دم بدل شو چه پس ویدی اخرا اس کل لالو چه رو رمو دغر رو رم امونه چه اقا لاو وره لرکه کن لاو اخز رو با تو دازه لاو علو چه و امونه رو چه گوری خز نشتا بس لیوانه شو او تر مرگ وقت که خلق کلمه وی خلق ورطه کلمه وی دوی یا رب قائلتن یومن وقت طائبت این طریق الى حمام منجابی کاش اگه خزب چرته چی اوزل ستر استومان رالا او مانه تا پوسکو چی دا منجاب دا حمام لار بکر پرون نا تا یو خکل سڑی وی اسلامی کاره یو دا واده خطر آگره بل داکتر را سر ناستو ما توی دا سی غلط را غلی دا جنه ما سر وعده دا داغی وعده شو او دی بس سوده شو دا جنه سنگ وعده کی دا خوا مالا بنو تا مراد نم بنو تا تلین دا بعد اغا سوده غالب شو و تصور وی چوتی مور که ما اشپک بستی لار شیل آجو که دا دا خوز دلیدو دا خوز دا اختلاف او دا مخلوط تعلیم خوششم خزم پا غم مبتلا و سریم تک تا خزی دی تعلیم کهی خپل استادانه ولی اونی سه او سرو لخپل سری سری و خزا ولی که نه او رو پومپه یو زی که گوتم بود پا خپل سنگه و دا پا خوانی دا پاز مشران و نمون رازی که نه او زمون دا, دا کتابون دا مساله را چه دا سید الکائنات تا مخ کی تیر شوی دی نمونگ سنو شویلی چه خراب و که خو دا
ځکه کیدی شي چې خپل سړی تیر شي او خلکو دا تعلیمات بدل کړي لکه عیسی علیه السلام خپل سړی پیغمبر دی د کتاب خاوند دی او خلکو دا تعلیمات بدل ک څوک ورته خدای وای او څوک ورته د خدای زوی وای عیسی نو دا خدای دی ګناره او خدا نه دی ویره نو د اسلام نه مخکې چې کوم شخصیات تیر شوي دي او زموږ قرآن او حدیث کې نوم نه دی راغلی نو موږ څه نشو ویلی چې حرام وکړو خو خدای پیشه او هغوی پیشه او نه د قیامت پرز به خدای پاک زموږ نه تپوس کوي چې افلان کې سړی څنګه و څه خبر وي موږ نه خدای د هغوی تپوس نه کوي نو که ګوتم بد وي ماتما بد وي چې د اسلام نه مخکې ګوتم بد 610 سال مخکې تیر شوی دی سید الکائنات موږ یې څه ویلی شو چاویز دروازه دوزره کرتا لا اله الا الله وی او دوزره کرتا استغفر الله وی او خوب که ده یری خوبو نوینم ما چانه تا پوسیم چه تا ده پیر ده اجازت تا بغیر ده شروع کرده نه ده دوار خبر سی نده ذکر دوم را مکنه چه ده لیوانه که او ده ما ده خرابی گی او پیر ار پیر نده گواره عالم چه ده احکام و ده شریعت نه خبری او د دین نه خبري او هغه خبرې درته کوي چې خدای رسول مونږ ته ویلې نور رسمي پیران څوک چرس کي څوک قبرونو ته ناست دي څوک هو کوي څوک سپي ساتي خلک وایي دا لوی سړی دی هلکه دا پس لوی سړی دی دا خو مردار دی نو پیر پېژندل د هر سړي کار نه نو دا رسمي پیرانو له مزه نو ذکر دومره مه کوه دا چې خوب ته یریدونکي وینې دا دماغ باندې دی خراب اثر شوی دی زان با لیوانه که نا چاوی چه گیره وڑ پریدی نچارا تویلو چه وڑ گیره پری خودونا ده خریل خودی و ده دی گناه زیاده ده غلط میلی ده دیکتا وڑ گیره پری خودن نده پکار خوکا خدای دل ده توفیق ورکلی نمونگوی خدای با نور توفیقم ورکی اما نکاوی اما یو سړی دی قاتل دی وی یا خو تاڼهداران او سپیان رشوت والي نیسي نه یا جج والي پرېږدي وارث ته ده اجازت شته چې دی پخپله دا قاتل مړ کړي نه اجازت نشته شریعت چا ته پخپله د قانون جاري کولو اجازت نه کوي دا خو به ته فساد جوړ شي دی خو مدعی دی او مدعی جذباتي وي نو جذباتي سړی خو فیصله نه شي کولی او دی پخپل حق کې فیصله کوي قطعا اجازت نشته د پخپله د بدل اخیستو دا ښه کار نه دی نه چېرته ښځه وجل او نه سړی وجل پخپله د وجلو اجازت نشته درود شریف ووایه خدای زموږ په حال رحم وکړي زموږ دې مشرانو ته هدایت نصیب کړي موږ د امریکې د غلامانو اخلاص کړي او مسلمانانو باندې چېرته تکلیف دی خدای هغه تکلیف یې په راحت بدل کړي او شکست یې په فتحه بدل کړي او هدایت یې نصیب کړي او ده داسې کارونه نه وساتی چې د اسلام او د مسلمان پکې شرم او بېعزتي وي او اسلام ته خلک د بد نظر په نظر ګوري برحمتک بالا په جهانونو کې اعلی جهان د دا بالا په جهانونو کې اعلی جهان د دا فانی دوران د دا خوز د غټې د اصلي انسان د دا خوز د غټې د اصلي انسان د دا د غټې غټې د مومن جنور سال په دې دنیا زمونږ غوستې شي امتحان ریزر بزر کدر کی دا پرچو شیرایا دلی سفر دا پار دا سودا دکان دا دلی سفر دا پار دا سودا دکان دا فانی دوران دا خوز دا غتی غتی دا اصلی انسان دا بالا پا جانمو کے آلا جان دا فانی دوران دا خوز دا غتی غتی دا اصلی انسان دا دے
تیر وینم لیونی پمند ترل باند سر چردان چی پردین سی ورتن وایا منر اس غم ور سرا نشتد دورا دی دما شرا حلال چی حرام او گڑی ناقص ایمان ددا حلال چی حرام او گڑی ناقص ایمان ددا فانی دوران ددا خود دا غٹی گٹی دا اصلی انسان ددا بالا پا جہان نو کے آ